دی ماشوم د میدان نه دی جلوانوم دی دا 12 سال ماشوم نه دیر میدان نن چې دی نو دا تاریخ دی دی وی دیم دماغ خراب دی استاد سه دماغ خراب دی دی خو چې ته بجو دماغ کینه نه وشلې دلې کنه فالش کوته نه ورغلې کنه دی مسر نه غوله چاو بنې دی ستلې کنه دی ته خو گردن ټول ته بنه وشوي او تا تیمور ستاده پاره دادا اتاول سی پی ماشوم نه دا چی سی پی دا دا یو ورور دی دی ته مننجایټس نه دی شوی انکیفیلایټس ته نه دی شوی اکسیډنټ نه دی کړی دماغ کې ټیومر نشته دا پی سی پی کې تارته کوئی ایڈوانس سٹیج آف ریکٹس کې ارته تاسو پرون ما چې ډسکشن کو نو به دې کې دا کریټیکل وټامن ڈی ڈیفیشنسی دا کریټیکل دا دا او دا کیچ پیدا راځي او دې جنوانم دی 12 سال دا دغه موټر کلو دا بی فری دا دا سی بی کې دا ولې کېږي دا سی بی تما سر پرون دا ځکه ته زما خوښي دي مورا چې ته اکیډمیکل کې سبق وې دا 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 خپل په څه کاګه شو دا سیکنډي کوین نه دا هدي ته روسته کاګه شوې دا دا په دې دغه پیروس ته کاګه شي کنه پیدا شي خو دې نه وی کاګه کنه دا یو رور دی ښه به شي ښه اټو صحیح شو جگہ جوڑا بش ان شاء اللہ دا مشروم احمد صبح منگ نہ ہمیشہ کی اوکھیو جدا سنگ کی دا نن چلے دا تاریخ تھی لگ دا اللہ نے ہیرا فکار دا نن کے اوبر تزل نہ سڑے خا پشی مالا فاروق روم دے یہ ٹیبل تک ہو رہی تس پوری دنیا میں چیلنج کری ہوئی جسو کی ہوئی تس دا اللہ نور تن کے نہیں اور گوڑی نہ خوشی تس سنگ ٹیک کی گئی دا ٹیبل بٹھو اولے دنیا پہ دے ٹیبل مانے روانے من بنیو بدی دنیا کی تمہاری پہ خدے قسمی گستاسو بلا لار چھترا اللہ نور ولی را لے گلے سوابی کاف مانے اللہ نور نہ لگاو پہ دے نور کی ولی دا منگ اللہ ولی نور را کرے دا خود انسانانو دلا سے انسانان نا جوڑ دی اسی پیسد اللہ تعالیٰ خدا سے نگئی اللہ تعالیٰ خو میرا بان ازاد دے شفا ورکے السلام علیکم